که ته غواړې خپل شخصي ویبپاڼه ولرې یا شرکت لرې یا دکانداري لرې د هغه لپاره غواړې ویب سایټ ولرې نو یو اساسي شرط یې دا دی چې ته باید په انټرنیټ کې نوم ورته رانیسې. د نوم رانیولو لپاره موږ تاسې باید ډومین رجسټرار ولرو. رجسټرار هغه شرکتونه دي چې موږ په هغه کې ډومین نیم رجسټر کوو. هغه څو مشهوره چې دي Namecheap ده، GoDaddy ده، هاسټینګر ده، فاست هوست ده یا Cloudflare ده. دې ته ورته په زرهاو نور ویبپاڼې هم شته چې ټول یو رقم کار کوي، په قیمتو کې هم دونه تفاوت نشته. مثال په ډول که زه غواړم www.afghanistan.com رجسټر کړم، دلته ماته وایي چې دا نوم په انټرنیټ کې په 1999 کې رجسټر شوی. دې ته ورته ټول مشهور نومونه، ساده نومونه اکثره د مخه بل چا اخیستي یا استفاده ځینې کوي، او که چیرې بیا پیدا هم سي قیمتونه به ډېر لوړ وي. مثلا لاندې راته لیکلي چې افغانستان د TO ډومین شته چې قیمت به 10,380 دې ته ورته AI.com ډېر خلک وایي چې په 80 میلیون ډالرو خرڅ شو. د دې د مخه چې موږ ډومین نیم رجسټر کو، اول باید په DNS یا ډومین نیم باندې پوه شو چې څه وظیفه لري. نو د DNS وظیفه دا ده چې دغه نوم IP ادرس ته واړي یا IP ادرس نوم ته واړي. راځئ اوس چې یو نوم څنګه رجسټر کوو. مثلا afghanistan.com نیول شوی، زه د دې ویډیو لپاره www.zirac.org ډومین رجسټر کوم. دا ډومین خوشبختانه سته چې زه رجسټر کوم، خو زه په Namecheap کې نه رجسټر کوم، زه په Cloudflare کې رجسټر کوم، ځکه چې څه نور ډومینز هم زما د سته چې ورې راته مانیج کول بیا اسانه وي. ټاپ لیول ډومینز تقریبا هغه مشهوره ویبپاڼې چې په .com .org یا .net باندې ختمیږي هغه ته ویل. د Zirac.org ټاپ لیول ډومین قیمت چې ده د یو کال لپاره 8.50 اوس، خو راتلونکي کال لپاره به یې قیمت 11.20. زه د نوم رانیسم، دلته خپل ټول شخصي معلومات ورکوم چې زما نوم چې شي، د ادرس مې کوم ځای کې ده، او په اخر کې د بانک معلومات ورکوم چې زما د بانک څخه 8.50 ډالره وګرځي چې زه بیا ډومین نیم رانیسم. دا معلومات به زه ډک کړم، بیا بیرته ویډیو ته راسو. ما خپل شخصي ټول معلومات ورکړه چې زما اول نوم، زما ادرس، زما د بانک معلومات ټول مې ورکړه، او زما څخه 8.50 ډالره وګرځول، او دا ډومین ما رانیوی چې Zirac.org ده. نو اوس خو مو ډومین نیم په انټرنیټ کې رانیوی، په دې معنی چې Zirac.org زما تر نامه لاندې صف شو د راتلونکي یو کال لپاره. زه کولی شم چې اټو رینیو کړم، په دې معنی چې هر کال خپل اتومات نوی سي. نو دا نوم په انټرنیټ کې بل څوک نشي رانیولی. اوس که غواړم زه سبا ویب سایټ ولرم چې څوک ورسي www.zirac.org، د دې لپاره یوازې ډومین نیم کفایت نه کوي، باید موږ تاسې هاسټینګ هم ورته رانیسو چې په بله ویډیو کې به زه درته وښایم چې یو هاسټینګ څنګه رانیسو.